Kalana kalasi janan rashi, pama khosam wata piryan rashi. Assalamu alaikum, grano katun ko med de che rogo jurbe. The tanzo maza, the yo numori shayer, Abdus Satar, Bambar sep sara mojudium. The dvi sara, the dvi fajwan of fun havaretriku, o khwandawar shirunate uru. پروگرام تر خیره پورو گوره انشاءاللہ چستاس بخوش شی هر سلیدہ سی پا خپل کار پوئی گی لکا ڈاکٹر چی پا بیمار پوئی گی نازی چی سگه لغلن گرزما بس پا دی چل بانی میار پوئی گی ملگر سو چو کئی دا مرگ نمخ کی پا خپل بد گنانگار پوئی گی منکر نکر دون ناتس ندی خرا تا پتا دا پلار پوئی گی تاسو با دیر دلو ری دلی داسی چې دا چاله په ژبه پلار پوهېږي دا نن چې یو سو سوا بل سوایي د دوی په چلب د ستار پوهېږي خو ما ته د دې رشتونه یار وښیه خپلو کې یو کس د اعتبار وښیه غل دوکه باز او رامخور چې نه وي دلته یو داسې ایماندار وښیه دا خلک موړه وږی یو نه زغمي څوک هم ماته خو یو لار وښیه منم چې خپلې کورنۍ دي دلته خو د پښتو پکې یو کار وښیه چې د هندونه سودا ښه ورکوي مسلمان داسې دکاندار وښیه که چا د خپل ځان صفایي کوله بیا ورته ما عبدالستار وښیه خو دوستانه هر د تاوان سره وي لا چې د نن وخت مسلمان سره وي که د چا سره ښېګړه وکړه بس دغه بد به د ځان سره وي دلته کې یو مشر هم داسې نشته چې نابلده د تالان سره وي یو مولا دوه جان چې یو ځای وینئ لکه سیلۍ چې د باران سره وي منم چې قرض غوښتل ډېر اسان دي ورکول د خفګان سره وي عبدالستار ژوند دې اوس تمام شي خو هله چې مرګ هم د ایمان سره وي چې د نه راځي تپوس له یاران څه کې د آخرو د دنیا په تاوان څه کې بندګي کو خورشکش کور وباسه لیونۍ ته په ګران ورځان څه کې چې منکر نکر د باو درباندې وکړي لړکو مړه په دغه ایمان څه کې چې د خیټې د ارامو پیمانه ده مسله رالړکه مونځ په ډیران څه کې چې په وخت د مصیبت دې په کار نه شي د روټۍ او خلاکونه خپلوان څه کې چې د نور نشت عبدالستاره ورکوئ په هغې مسلمان څه کې وایي دا ځل په سپینه ږیره وشرمېدم والله د نور پسې راوشرمېدم چېرته ښه ورځ مې درنه ونه لیده بدلېږی نه تقدیره وشرمېدم او ما دغه خپل زړګي ته داسې وایي دا څه کوي خنځیره وشرمېدم بس که د زړه نه مې بهر ته وځه د بې وفا تصویره وشرمېدم تر څو به پروت راته په غاړه کې اے د تومت زنجیره وشرمېدم عبدالستار شبې جمعې له بوځه اے تبلیغي امیره وشرمېدم کله نا کله چې جانان راشي په ما خوسم ورته پیریان راشي کله یې ښکلوم کله ته غېږ ته وم کله په غېږه کله وران راشي کله یو کټ کې کله بل ته واړو کله خندا کله خفګان راشي په یو کوټه کې وړې جمعې تېر شي کله سیلۍ کله باران راشي مېلمه کوم به یار څه چې کېږي خیر کله شل روپۍ تاوان راشي خو چېرته زمونږ د ورانی لپاره هسې نه دلته مسلمان راشي عبدالستار یې اوس چې ښکلی وینم خپله ځوانۍ پسې ارمان راشي ډېر ښه دا راته ووایه چې دا وخت ستاسو عمر څومره دی یاره زه خو خپل عمر ته تقریبا چې زه ګوم یا څه کم یا کال کم یا پوره سنچالیس پیدا شو او هسې یو نسې به جوړېږي څه خبره څه وایي صحیح او د شاعری وخت څونه شو د څومره وخت نه شاعری کوي نو دغه وخت کې به ګورئ چې زه څومره وخت ما چې واړه به کوڅې له راتللی او هغې به ما ته په کوڅه کې شپېلي وال چې کنې ډېره وځي که نه چا به شپېلي وال او چا به لاس پړخولو چې کنې ډېره وځي بیا به راکې سره ناست په کوڅو کې او خبرې به م کولې پخوا ټول خلک هم دې لارو کوڅو کې به ځای په ځای ناست وو خبرې به مشغولېدل به مشران به په حجرو کې وو اکثر هلکانو به دغه ټوکې مسخرې وي لوبې هم وي داسې د وړو دغه وخت لوبې ډېرې زیاتې لوبې وي اوس خو هغه نشته نه هغې ته به زه راووتمه او ګاڼې ګرځېدل زمونږ د کلي سره پخوا د کلي نه چار چاپېر څلور ګاڼې پنځه ګاڼې وي نو هغې ته به زه رور به مې زه نه بوتلم بیا مه زه راسره ته هلته داسې یو کنډه یو پی کې اور پروت وي او که نه ګاڼه جوکه اور چل وباسې یو کندې ته داسې وخوري هغې کې هسې نه چې اوس وځېږي نو په دې طریقه باندې به زه حجرې کې بچه وغوښته زما ورور ته بیا چې هغه ماشوم راوله نو ګوره چې دغه خبره د شپږو کالو یا له پنځو کالو یا له اوو کالو دغسې څه وو
او نو ما بس وی خو ما پته نه و چې اند شعرونه به ما ما خو خو یو شعر شبل سړی و ما صحیح او نو بس سب مو وی خو خلکو بخندل نو دا غین رو رو بیا کسان ما سان دا شعر دا ما شوم شعر دا شعر دا کنه دا د ډیرای څو کسان دا د مر نواب نو مجبور او کسان نو چې ته بار ته ولین راځي پیرو ګرامو لور نو مې خو ورکوټه مزه یې سچته دې چې جنونه او نه تاسو ټول لوی لوی کسان یې زما شو ورکوټه مزه دې کا خیر هغه وی چې نه خیر دې مونږ به ته بیا سوال جواب کو نو بیا شروع شوم بار ورو صحیح تر دې وخت د پښتو شاعرۍ بس تاسو څو کتابونه چاپ شوي یاره زما خیال سره چې توبه ته بسم بمبار نوی وګمې ګلګړې او لکانی کرها پرزونه انتظار نن وخه اوس مې یو کتاب لیکلې هغه وایي داسې چې هغه سنډا تلهو سنډا تلهو په دې وجه باندې ده چې زمونږ نن تا ته الله هو سبا ما ته الله کله تا ته الله هو کله ما ته الله هو پښتون ته نصیحت کول سنډا ته الله هو دې پخلی وی چې یا عزت باندې مینم نور نشته تر دې وخته د حکومت د طرفه یا د نورو تنظیمونو د طرفه د پښتو ژبې په خدمت تاسو ته څه ایوارډ وغیره میلو شوي دي که نه ما د پریشان خټک په وخت کې به 3000 روپۍ اخیستې هغه چیرمین و د اکیډمۍ ټول پاکستان چیرمین و تاسو پیژنده به یا نه به ولیدلې پریشان خټک نوم خو به اورېدلې او بیا د هغې نه بعد به ما له دې پیسې پیښور نه راکولې او زه د پروګرامونو صدر اوسه پورې هم یم خو زه کوم نه مې زه یم نه هغې وینه ته به یم زه به یم نه بس ما ته وایه چې د پلاني ټیم کې داسې دی پروګرام دی جوړوی خو زه به صدر نه یم هغې اوس هم هغه نوم په ما باندې اوس هم شته نو هغې به ما له هغه وخت کې 10000 روپۍ راکولې اوس چې کوم دی نو هغه 10000 راځي د میاشتې نو په هره میاشت نه وي چې د 3 میاشتو نو یو کم 3500 راشي چې د 4 ورځو کې نو 2500 راشي اوس یې د راتلو ورځې دي یا به د پاپې راغلي یا به دغه که نه نو دغسې چې راته هغې نه میلاویږي صحیح او صحیح کاهر کې یو ځل بیا یو څو مزاحیه شعرونه ته مونږ کتونکو ته ووایه نه به خوشحاله شي ها هغه داسې دي چې بس چې د نن زمانې یار نشي ځان چې ساتم انګرې مار نشي کای پته مکړه چې در به شما دا په چنجن غاښ کې نسوار نشي منم چې ته به چې نن صبرې کې خو چې په ورانه جرن دوار نشي ښکلی د خپلې خوی نه څه خبر دی پرېږدی سلې ورته لار نشي ای زما ربه چې توبې قبلېږي نو بس ګناه د ستار نشي خو ناست یم په تمه چې به یار راشي اوس به تپوس ته د بیمار راشي ما غوندې ډېر ښکلو ته لارې ساتي یقین مې نه دی که د وار که مې وار راشي د بې وفا ښکلې به څه ووایم قسم په خدای که دې په کار راشي ښه دی خو ځان به ځینه دونه ساتي لکه بلسن ته چې دمار راشي اشنا رقیب ته وې مخ بنا کا اوس به شعر عبدالستار راشي او دغه دا وی عمله ونه کې د عملې نه مخکې څوک خفه نه کې د ګیلې نه مخکې مشران وایي چې بالکل به نه وې هېڅ چا ته ښه د معاملې نه مخکې او هر بې وقوب سړی چې نه پېژني نو ګوته وړي پوزې له د خولې نه مخکې او د جنکو په مکر پوه شو ما منګۍ په سر کې منجلې نه مخکې او زما په خیال چا به تړلې نه وي وخړنده د کافلې نه مخکې کمکله چا درته ویلي داسې ښیندوانه خوره له شملې نه مخکې عبدالستار اوس چې ښکلی وینم غږ ورکوم په خیرالې نه مخکې آخر کې راته ده ووایه چې تر دې وخته دا کوم وخت چې کیسټې البمې به راتلې څو البمې ستاسو د شاعرۍ هغه ریکارډ شوي دي څه شمار یې ته معلوم دی په دا نیکونه که نه نور د دغه نه کیسټې نه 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 کیسټې تاسو به کوم خپلې کیسټې چې کوم دن هغه چاپ کولې هغه ریکارډ کولې نه خو ما کړې ډېرې خو تا ته به یو خبره کوله چا مې ته مخکې هم کړی وه چې کوم مخکې ما کیسټ کړی وو نو هغه ګوره چې څو کاله به کېږي هغه هم بل شان شوی وو د ډاک بیشت بابا چې کوم دی د هغه یو پری خان بابا او ډېر مشر سړی وو هغه به ما سره کاټرنګ کې دوکان کې ناست وو نو زه یو رشکې ته مشاعرې له لاړم هغې راته وی چې یاره ته به ما سره د شپې باران راغی نو 12 بجې په دې رشکه کې قبلې ته چې نه شاغه یو زړه حجره وو په کې ټول شاعران راغون شو 150 کسان یو مالا بیا نن شپه کې کیسټ کې ما نه کسانو غوښتې په سعودي کې او یا به رسه زه کاټلنګ ته ځم سبا شپې یا به ما سره ډاکې شو ته دې په بوته
نو صاف خر نو ما پاغش پک می یتنن برن دا خلاص کم نو ما کی شتا کا وقت کو بیا می بل کو پتین گر گلی کی بیا می بل غنو ڈر کی کلو یو می پو جرندو کلی پو یارو سین سر دی خو جرندو کلی دے اگے کی کلو لاش می جے پجڑی ڈر کلی صحیح صحیح ہو اگے بو کوشش کو چدا اگ پک بیا ہوا یا زالہ پک بیا اگ پک بیا ہوا یا نو میں بیا تو خود دے سے پتہ ہوتا لگے نہ تا تو لگے نہ ما تو لگے تے چیز ماں نہ کہ شٹ کم ہو دے زور دے صحیح صحیح دا ٹول تا سو شیر کڑے دا کنا لو اگر دے مزاحی پروگرام نوں نہ پر آگا پے کہ آگا مکس بچلے دل بل کے بس اوکرا کر دا دے مردان دے ملکان چو کہ دی ہتا حکیم جانو کو سو اگر آگا لو میں مزاحی نوں میں ہویا گل پلانی آگا پکی بیو آگا پکی پلانی وا لگا کن تے چے میں کنا نو ما دا خپلو کې څو پته دا ونه لګې چې جدا جدا خو نه دي کنه دا ټول مکس شو صحیح موږ ستاسو ډیره مننه کوو چې موږ له وخت راکوو موږ له دې پروګرام چې کوم دی نو موږ سره کېناسته ستاسو د ډیر ژوند لپاره دعاګانې کوو الله دې له ډیر ژوند درکا او ډیره مننه کوو ستاسو نو زه به ستاسو په دې راتلو ډیر خوشاله شوم ځکه چې تاسو خو پکې هم مشغول شئ خو زمونږ هم چې یاران دوستان موږ سره ملو شي نو په موږ هم یو څو ورځې ښې تېرې شي او سړی خوشحاله شي دا چې ځان له ځان نه څوک ناست شي نو هغې باندې څوک نه د مین په لونو په چله پوهېږي نه د دوی په خبرو پوهېږي نه په بل څه پوهېږي نو چې موږ د چا سره کینو د هغې نه څه واورو څه موږ نه هم واورو خو موږ هم د هغې نه ښې خبرې واورو دا زمونږ ډېر خوښ چې ستا شکریه دا کوم چې تاسو د دونه لرې ځای نه راغلی او موږ سره مو ناسته وکړه موږ هم له ښه شو